په پی اس ال کې به یو لوبډله څومره میچز کوي، یو لوبډله به د پی اس ال فائنل ته څنګه کوالیفای کیږي، د تصویر نه مکمل انالیسس تاسو کول شئ. د تصویر کې مکمل ډیټیل پروت دی چې د پی اس ال یو لوبډله به څومره میچز کوي. په دې تصویر باندې تاسو نظر واچوئ، د کې وګورئ اته ټیمان دي ټوټل په پی اس ال کې 44 میچز دي اور 39 روزو کې پی اس ال ختميږي. یو کم سلوي فوزو کې بعد د پی اس ال د 44 میچونه کیږي. یو پکې گروپ اے دی، یو پکې گروپ بی دی، دوه گروپس پکې جوړ شوي دي. گروپ اے کې کراچی دی، پشاور زلمی دی، لاہور قلندر دی اور کوئٹہ گلیڈیٹر دی. گروپ بی کې ملتان سلطان، راولپنډیز، حیدرآباد اور اسلام آباد یونائټډ دا څلور لوبډلې دي. اوس په داسې مطلب یو لوبډله چې کم دی ابا ټوټل 10 میچز کوي، یعنی د گروپ اے لوبډله نه ده. گروپ اے لوبډله کې پشاور زلمی دی کنه، لکه تاسو په دې گروپ اے باندې نظر واچوئ. گروپ اے کې پشاور زلمی به کراچۍ سره 2 میچز کوي، 2 به کویټي سره کوي اور 2 به لاهور سره کوي، نو 6 میچز شو. اور بیا به د گروپ اے دا یو ټیم دی بل ټیم سره گروپ بی کې څلور لوبډلې دي کنه، نو څلور میچز دغه شو، نو 10 میچونه به یو لوبډله کوي. یعنی خپل گروپ کې به چې کم ټیمان دي هغه سره په خپل گروپ کې کمی لوبډلې دي هغه سره به 2 میچز کوي اور بل گروپ سره گروپ بی سره به یو میچز کوي. دغه رنګ گروپ بی کې لنی ملتان سلطان لوبډله ده، دا به راولپنډي لوبډلې سره، د اسلام آباد لوبډلې سره او د حیدرآباد لوبډلې سره دای سره به 2 میچز کوي. اور دغه ملتان سلطان لوبډله به یو میچ پشاور زلمی سره کوي، یو به کراچی سره کوي، یو به کویټي سره کوي اور یو به لاهور قلندر سره کوي. نو 10 میچز د یو ټیم پوره کیږي. یعنی خپل گروپ کې 3 لوبډلې دي، یو گروپ کې 4 لوبډلې دي کنه، نو 4 لوبډلو کې به یو ټیم اپوزیټ 3 لوبډلو سره 2 میچز کوي، نو 6 میچز شو. اور 4 میچز دي د بل گروپ 4 ټیمانو سره دي، یعنی د بل گروپ لوبډلو سره به یو میچ کوي او د خپل گروپ لوبډلې سره به 2 میچز کوي. نو دغه رنګ د یوې لوبډلې په پی اس ال کې 10 میچز برابرېږي. اوس دا 10 میچز شي د کې ټاپ 4 ټیمان چې کوم دي اب سیمی فائنل ته کوالیفای کیږي. چې ټاپ 4 ټیمان کم راشي، څلور چې کم زیات پوینټونو سره راشي نو به سیمی فائنل ته کوالیفای کیږي اور هغه سیمی فائنل نه بیا 2 لوبډلې فائنل ته کوالیفای کیږي. نو دا د پی اس ال د میچز مکمل سیناریو ده، مکمل رولز اینڈ ریګولیشنز دي، مکمل پاتھ وے ټو فائنل ده چې په دې لار باندې با یو ټیم فائنل ته رسي. یعنی کم ټیمانو سره میچز دي، سونه پکې ګټل دي چې ټاپ 4 کم ټیمان وي، کم ټیم زیات میچونه ګټي اب سیمی فائنل ته کوالیفای کیږي. اور سیمی فائنل ګټلو سره به لوبډله فائنل ته کوالیفای کیږي او فائنل ګټلو سره به لوبډله د پی اس ال 2026 چیمپئن راځي. نو تیر شوی کال چې کم پی اس ال اخو لاهور قلندر ګټلو، ستاسو په خیال باندې با دا پی اس ال سو کو ګټي ځکه 3 لوبډلې پکې داسې دي چې هغه نوې لوبډلې دي. یو ملتان سلطان چونکه لوبډله زړه ده خو مالک نه وي دي، کلاډیان ورسره نه وي دي. دغه رنګ پنډیس چې کوم دی لوبډله ده نو دای هم لومبنه سیزن دی په پی اس ال کې، اور ورسره حیدرآباد چې کوم لوبډله ده نو دغه هم لومبنه سیزن دی په پی اس ال کې. نو ګورو بچ دغه 3 لوبډلې امپیکټ غوړدای کنه، دغه 3 لوبډلو کې یو لوبډله مخ کې راتلې شي فائنل ګټلې شي کنه. نو دا مکمل دا پی اس ال د اتو ټیمانو ټوټل میچز مکمل سیناریو ده. په دې سیناریو باندې با یو ټیم فائنل ته کوالیفای کیږي.